د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو واخ ولري در نوریدونکو د چمن سپین بولدک بندر د څلورمې ورځې لپاره سکه بیا هم ترلې پاتې شو کومه ستونزه چې حل تر ولړه شوې و د غستونز پر سبب باندې دغه دروازه پاکستان تړلې ده او هلته د نور ستونزو ترڅنګ تجارتی ستونزې رامنځته شوې ده چې هلته سوداګر وایي چې په سلګونه پر میوه بار موټر هلته درول شوې دي د انګورو د خټکیو په داسې حال کې چې اوس د افغانستان هغه موسم دی چې باید میوه صادر شي نورو هیوادونو ته په ځانګړې توګه ګاونډیو هیوادونو ته او بیا هم په ځانګړې توګه پاکستان ته د پاکستان له لوري دغه ډول ستونزې رامنځته شوې چې هلته د انګورو بار موټر خوسه شوې دي او د خربوزو حالت هم د اندېښنې وړ دی او هلته داسې ویل کېږي چې ګویا دا به هم په ډېر نږدې راتلونکي کې که اجازه ورنه کړل شي نو خربوزې به هم له منځه لاړ شي دا لومړی ځل نه دی چې پاکستان له لوري دغه ډول ستونزه را پیدا کیږي افغان سوداګرو ته خصوصا د هغه موسم کې چې هغه موسم کې مونږ د میوه دانو د صادراتو موسم یې ګڼلی شو له دې څخه وړاندې بل اړخ داسې ویل کیږي چې په دې وروستیو کې له پاکستان څخه افغانستان ته د هغو وارداتو کمی تر 50% رسیدلی چې ګویا افغانستان نن ورسره راکړه ورکړه لري پر علتونو یې باعث لرو او بله مهمه مسله دا ده چې د دغه کرښې دواړه لورو ته چې کوم قومونه پراته دي زیان دغوی ویني دلته دا ډېره اساسه مسله ده نو نن په نن بحث کې له ما سره درانه میلمانه شته د سوداګرۍ او صنایعو خونې ویان ښاغلی سیام الدین پسرلی او انجینر صاحب سید رحیم ستار پدیل چې تاسو مې هم ملتیا وکړي سړی مشي خراغلاس سړی سره لومړی له تاسو نه معلومات غواړم دغه د چمن د سپین بولدک دروازې یا بندر څخه مونږ څومره سوداګري له پاکستان سره لرو ډیر مننه په سر کې تاسو ته انجینر صاحب ته د تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم مخکې له دې چې سوال تر اوسه مې وړو کې تبصره غواړم چې وکم بد وختانه تر اوسه پورې د تاریخ په اوږدو کې موږ د ډیرو خرابو ګاونډیانو سره مخامخ شوي یو په تیره بیا د پاکستان سره چې ډیر لانجمن تاریخي او تجارتي اړیکې ورسره لرو وخت نا وخت پاکستان هڅه کړې چې موږ ته مشکلات ایجاد کړي لکه څنګه چې تاسو په خپل خبرو کې وویل د لومړی ځل نه ده چې پاکستان موږ ته مشکلات ایجاد کړي بار بار پخوا هم ایجاد کړي دي پاکستان خپل سیاسي اهداف غواړي چې دغه سي فشارونو په واسطه په افغان حکومت باندې قبول کړي په افغانانو باندې قبول کړي او هڅه کوي چې دغه سي مشکلات ایجاد کړي مخکې له دې د تورخم بندر سوزلي وتړل سو چې موږ ته زموږ پانګوالو ته په لکونو ډالر تاوان واوخته پرپسې اوس دغه د سپین بولدک د ویش په بندر کې موږ د پارستونزې ایجاد شوې دي تاسو معلومه ده چې موږ درې مهم او مشترک بنادر د پاکستان سره لرو چې یو د تورخم بندر دی بل د غلام خان بندر د چوسر باندې کار روان دی چې هغه باید رسمي بندر شي مګر غیر رسمي ترې استفاده کیږي او بل ډیر مهم بندر سپین بولدک دی د افغانستان په بنادرو کې تر ټولو مهم بندر په لومړی قدم کې تورخم بندر وو او پرپسې د خپل د سپین بولدک په دریم او څلورم کټګوریو کې راځي چې موږ ترې په کې ډیر واردات او صادرات لرو د پاکستان سره موږ تجارت لرو بد وخت نه د څلورم ورځ چې د ترل سوې دی زموږ په تقریبا په سلګونه کانټینرې د کرخې اغاړې ته پراته دی ولاړ دی او د کرخې دی غاړې ته هم مونږ کولای چې دغه بندر څخه استفاده وکړو په خاطر کال کله د خربوزو وخت او یا د خټکی وخت او بد وخت نه موږ د پاک د هندستان سره دی او جدي سن سره مخامخ سو د منو په وخت کې چې هندستان د واګي بندر د لارې اجازه نه ورکو چې موږ خپل منی هندستان ته صادر کو نو بیا وروسته خپل د قندوز سقوط وکړ لازم احساس جوړ د غستونز د لومړي ځل لپاره څنګه دي چې رامنځته شوی اوس اصلي پوښتنه دا ده چې موږ د سوداګرۍ ګډه خونه هم له پاکستان سره لرو د پاکستان سره په دې برخه کې څو ځلې ناستې شوې دي نه یوازې د افغانستان او پاکستان بلکې څو اړخیزې ناستې دي د ستونزو د حل لپاره څه شوې دي مسؤلیت د افغان حکومت دا دی چې یا پاکستان دې ته قانع کړي چې ته ماته ستونزې مې پیدا کوه او که قانع نه شو نو په افغانستان دې هم بل مثل عمل وکړي وګوري پسرلی صاحب تاسو د یو مسؤل په توګه تاسو هم لکه عامو کسانو غونې له پاکستان څخه شکایت کوي چې پاکستان دغه ستونزې موږ ته راولړوي مسؤلیت آیا دا شوی د افغان حکومت له لوري یو خبر ده چې
موږ مسول کيو موږ د عام خلکو نه برتر نه او موږ هم په عام خلکو کې ذکر ازو چې موږ د حکومت جز نه یو موږ د حکومت مامورین نه یو موږ د حکومت امر او قوانین منو مګر موږ ځان ته قانون لرو مستقله اداره د وته تجارت او په خپل چارو کې خپلواکي یعنی زه راځم کسان سره تاسو لاس سره سیدو مسایل ډیر زیات زه راځم تاسو مستاس موضوع تر ازم وته تجارت اجرایی ارګان نه دی او موږ هڅه کړی چې د افغانستان او د پاکستان د تجارت ترمنځ اړیکې خو مګر د حکومتونو په سطح بیا حکومتونو له بل سره اړیکې خکوي چې مثلا د وزارت خارجه سره باید افغانستان وزارت خارجه خپل اړیکې خکې وزارت تجارت باید تاسو کې خپل اړیکې خکې تر رئیس جمهورانو پورې باید دوی تاسو کې خپل اړیکې خکې یعنی تاسو مسولیت دا دی چې د افغان سوداګرو ستونزې باید تر حکومت ته وغوږ پورې ورسېږي حکومت دې ته قانع کړي چې ګویا د ستونزې تاسو حل کړي او تاسو دغه لابیګری شوی ده دا شوی وی ولې نتیجه نه ورکړي بل مهمه پوښتنه ده چې دا چې نتیجه نه ورکوي تر شا تاسو علتونه څه ګڼي خو بس سوال دوه ځل اول لا چې ولې نتیجه نه ورکړي مخکې دا غنه موږ لا به ګری کړی کنم دا کړی د مشکل د شروع څخه تر دې دمه پورې موږ په سلګونو ځلي حکومت ته پیشنهاد کړی مطلبونه ورته لګیلي مجالس ورته ورسره نیولي نه یوازې د افغان حکومت سره بلکې د پاکستان سفارت ته تللی وو د پاکستان د حکومت سره موږ ناسې کړي د کرخې دې غاړې چې کوم تجاران دي د کرخې دا غاړې د تجارانو سره مشترک دوی ناسې وکړي چې موږ هم پکې داخلو تر څو هغوی په خپل حکومتونو باندې فشار وړي موږ په خپل حکومت فشار وړو او دا مشکل حل شي ورده ول شوي چې سوداګر په خپل منځ کې ستونزه نه لري سوداګر چې افغانستان ته غواړي چې ګویا توکي صادر کړي او هغه افغان سوداګر چې پاکستان ته غواړي توکي صادر کړي ستونزې نشته ستونزې د حکومتونو ترمنځ یعنی اوس دغه ګډه سوداګري خونه چې د پاکستان او افغانستان د اوس فکر کوم مشي د پاکستان کېده نو آیا دغه ګډي خونه هڅه کړې ده چې ګویا حکومتونه د دې ته قانع کړي ګوري تاسو مخکې په خپل خبرو کې ویل چې د تجارانو په منځ کې هیڅ مشکل نشته په دې کې هیڅ شک نشته موږ په خپلو کې مشکلات نه لرو او هڅه مو کړې سوزلی محاسبه کړي دا مشترک خونه په همدغه موخه جوړه شوی چې موږ باید د تجارانو اړیکې سره نږدې کړو او کله چې مشکلات کله چې پاکستانی تجار په افغانستان کې د مشکلات سره مخامخ کیږي د افغان پانګوال به وي چې د ګډي خونی په واسطه د دې غږ به تر مقاماتو پورې رسوي او مشکل به حلوي همدغه چې د کرخي هغه د چې کله موږ مشکلات سره مخامخ کیږو یو مننه د پاکستان تجارانو څخه موږ باید وکړو چې هغه له موږ سره درېدل دي او دا غاک تر دغه چرواکو پورې سوالي مګر دا چې نتیجه نه ورکوي الهت تر ازم الهت دا چې د حکومتونو په سطح کې اجازه راکې پسرلای صاحب په الهت به ورسته بس وکم لمړی به دا پښتنه د انجینر صاحب سبا کوم چې ولی اقتصادي مسائل سیاسي مسائل تر سوري لاندې راځي انجینر صاحب الهتونه تاسو په نظر څه دي هر کله پاکستان یا هم پسرلای صاحب مخکې اشاره وکړه د هندستان کله چې روابط زمال پاکستان سره ښه شینو هند به بیا ماته اقتصاد کې ستونزې پیدا کوي یا کله چې زل هندستان سره نږدې شوم روابطو کې سیاسي روابطو کې پاکستان به بیا ما سره اقتصادي ستونزې پیدا کوي الهتونه تاسو اصلا چیرته غړئ بسم الله الرحمن الرحیم اول تاسو قدر ما پسرلی سه تلویزیون درنو لیدونکو ته سلامونه لکه څنګه چې مخکې ورته اشاره وشو متاسفانه موږ د ډیرو بعد همسایګان ما باندې کې واقعي هغه معیارونه چې هغه په اخلاقی لحاظ تجارتی لحاظ انسانی لحاظ اجتماعی لحاظ سیاسی لحاظ تعریف شوی دي او د نړۍ په کچه هغه ته په احترام سره کتل شوی دي هغه میساکونه دي هغه نور طرح او برنامه دي چې د همسایګان ما بین کې څنګه باید مد نظر ونیول شي هغه زموږ ما بین کې نشته ګورو پر پاکي سرحدات ګلان په واسطه جدا کې د مملکت ما بین کې د کوروک ما بین کې ولی موږ سیمه خاردار وو د دروازه او درز او دروز او د قصه اصلا د یو لوی معزله چې د افغانستان او پاکستان ما بین کې د سرحدات په وګدو کې د اتلس او یو څلور وختم کول نه راځي خاطر شته دا د هغه وخت نه په نظر کې نیول شوی دی به اتلس او یو څلور وختم کول چې ما درته یاد کوم اول جنگ د افغان و انګلیس و انګریزانو بد شکست وخور اول زر نفری دیدی بالای سار نه ننګرهار په خوابانه حرکت وکا یو ډاکټر برایان ورنه پاتې شو کله چې د تحلیل وشو چې موږ د چا سره په جګړه کې اول هم شکست خوړلې دی نو کله به هوا فکر کوله کله به یغه خپل نظامی ستراتیژي او پالیسی کې فکر کوله چې دا غلطي او دا غلطي او هغه غلطي خو بل اخر د دوام ځل د پاره چغه پاتل سوتویم کال کې دوام جنگ شروع شو او د دوی دوه زره کسان میون جګړه کې د بین اولاد نو فکر وکړ چې د ځای کې په دې خېټه کې یو قوي ملت موجود دی
یو څوک شته چې دوسه انګیزه شته، دوسه فکر شته، دوسه د استقلال یا خواص شته دي، دغه مسله د یوې معضلې او مصیبت په توګه په ذهن کې پاتې شوه چې په دغه خلکو باندې یو جنجالي کرخه کاشي تر څو د ټول عمر لپاره دا ملت پر باندې وځورېږي. اوس اقتصاد د سیاست تر اغېزې لاندې دی، سیاست د بل چا په لاس کې دی، حتی د همسایګانو د خېتنه هم وتلی دی، دغو د محدودیتونه هم وتلی دی، د بل چا په لاس کې دی. کله د یوسوپي په نامه باندې کومې برنامې جوړېږي، او کله کله په دغسې وخت کې چې د افغانستان خوب صادرات ډېر کم لري، خو هغه کله د میوو صادرات کله هم چې فصل راشي یا تعرفه ورباندې زیاته شي یا هم سرحد ورباندې وتړل شي، موږ یا خربوزې و انګور دغه میوې لرو، دا د خوسا شي، دا د قیمت نه ولویږي. نو دا څو چې بیرته هغه پروسه د سره شروع کوي او اصلي حالت ته رسوي، ډېر مشکلات به د کې راځي. متاسفانه د زموږ د همسایګانو د هغو بد عادت او خصلت یوه نتیجه ده چې د همکارۍ روحیه نشته. یوازې د همسایګانو دغه بد خصلت د سبب شوی ده که زموږ تر ډېره حده پورې بیغوري هم اوس دغسې ده. میړو ته ګوره برخې ورته ږده، زموږ کوم نظام چې په دې حد کې دی، څنګه چې د بیرونه دې ته کتل کېږي، که هغه په مایکروسکوپي اندازه کې دی که په یوه لوی دوربین کې دی، موږ خپله د دې ظرفیت نه لرو چې د خپلو حقوقو نه که محققو دفاع وکړو. موږ د دې ظرفیت نه لرو چې خپل معضلې او مشکلات همسایګانو سره حل کړو. موږ د دې ظرفیت نه لرو چې په جهاني سطحه هغه مشکلات چې موږ ته مخ دي هغه په نړیواله کچه مطرح کړو، هغه دپاره ځواب پیدا کړو، دغه دپاره دفاع پیدا کړو. د اوس د کوم حالت چې زموږ په مابین کې زموږ په حکومت کې روان دی، نه تجارتي خونې ته د دغه زمینه مساعده ده، نه وزارت مالیې ته ده، نه تجارت ته ده چې خپل مشکلات دوی د طریقه حل کړه. ګوري چې په یوه خاک ناستې بل په بله خاک ناستې هر سړی ځان ته اجنډا لري، هغه ملي اجنډا نه ده. په ملي اجنډا کې خلکو ته ګټه رسول دي، شخصي اجنډاګان دي، ما نفر مقرر که خپل دي مقرر که دا ښه دی یو د بدی. ګوره موږ اوس دغسې معضلو سره مخ یو چې د موږ د خاورې حاکمیت د خطر سره مخ دی. نور مشکلات اوس چې دغه ستونزې موږ د کور دننه لرو، باید موږ پاکستان ته بالمثل عمل جواب ورکړی و. دا خونه شو ورکولای اندا چې ورسره د ستونزو د حل لپاره که هم هغه میکانیزمونه باندې خبرې نشو کولای چې ګویا زمونږ د سوداګرو ستونزې دلته راکړي. موږ خو تر اوسه پورې زموږ مخکې درته ارزو کوم چې زموږ اجنډا دومره ملي نه ده چې موږ د خپل مشکلات حل کړو. موږ تر اوسه په شخصي محور او په دغه خپل اطراف او تر پخولاندې ساحه کې لګیا یو، دا چې خپل سترګې او لرلید دومره پراخه کړو چې ځان نه علاوه نور خلک ووینو، ملک ووینو، جهان ووینو، او دغه معضلې او مشکلات حل کړو. دا د موږ جوړونې ته ضرورت لري. زموږ حکومت هغه معیارونه چې د یوه حکومتوالۍ لپاره پکار دغه باید په ځان کې پیدا کړه. دغه که چیرته موږ دقیق پلان درلودی، ښه ستراتیژي م درلودی، موږ دغه معضله مخکې له دې نه چې دغه تجارتي مرحله د صادراتو ته ورسو چې خپلې میوې بهر ته واستوو د مشکل حلېدا. خو موږ د مشکل په رابطه په هغه وخت کې میدان ته دانګو فکر کوو چې حلقه د دار د موږ غاړې ته لویدلی. خو پاکستان هم په همدغه اساس وخت کې ستونزې را پیدا کوي، دروازه را باندې تړي. نو دا موسمي اقدامات نو پاکستان د پاره خو موږ باید د یوه مملکت په سطحه باندې ځواب ولرو مخکې له دې نه چې د ستونزې په دې وخت کې راته پیدا کړو، ستونزو دپاره حل پیدا کړو. د مملکتو مابین کې رابطه د اوس خو افغانستان د جهاني تجارت غړی هم ګرځېدلی دی، دبلیو ټي او. هغه کوم څه معاهدات دي د همسایګانو په حد کې، جهان په حد کې، دغه ترانزیت په حد کې، په کوم وخت کې؟ ولې موږ ته خو ګوته پاکستان نشي؟ اجازه راکړئ پسرلی صاحب مهمه مسئلې ته اشاره وکړه. دا چې علتونه یې څه تاسو په هم رڼا واچوئ، انجینر صاحب ورته وویلې ځینې علتو ته اشاره وکړه چې ولې موږ بالمثل عمل نشو کولای او یا هم ولې ستونزې پې نشو راکمولای. دا چې افغانستان په دې وروستیو کې د سوداګرۍ د نړیوال سازمان یا ډبلیو ټي او غړیتوب ترلاسه کړ، دغه ډول سازمانونه آیا د افغانستان د سوداګرو ستونزې پرې راکمولی شي او کنه؟ ډېره مننه. مخکې له دې چې افغانستان د ډبلیو ټي او سازمان غړیتوب ترلاسه کړي، موږ باید په یاد ولرو چې افغانستان د ایکو د سازمان غړیتوب لري، افغانستان د سارک د هیوادونو غړیتوب لري، افغانستان د ټي آی آر یا د ټي د کنوانسیون غړیتوب لره، پاکستان د سازمانونو یا دغه تړونونو ته ژمن دی. ما وویل د ایکو سازمان مؤسس ایران، پاکستان او ترکیه دی. درې واړه په اول وختونو کې سره مشترک کار وکړه، وروسته دا هیوادونو لاس هیوادونو ته ورسېد. شو لاس هیوادونو د ایکو سازمان غړیتوب لري. په دې لاس هیوادونو کې 15 هیوادونه هغه دي چې د افغانستان سره سرحد لري، او وه هیوادونه وچې سره لار لري. مثلا د افغانستان د شاوخوا هیوادونه تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، پاکستان، ایران، دا 15 هیوادونه دي چې د ایکو د سازمان غړیتوب لري.
یو څومره مخکې پرون ورځ درې ورځې مخکې د یکو سازمان غونډه وه په ایران کې د سار د هیوادونو غړیتوب موږ هم لرو پاکستان هم هلته غړیتوب لري د ټیار موضوع مې هم وویل که چیرې دا ډول غړیتوبونه عضویتونه مدیریت نشي او د استثناعاتو څخه استفاده ونشي حکومت هڅه ونکړي چې د ټول منافع ځان ته کش کړي او یا هم خپل حقوق په نړیواله سطح وغواړي او یا خپل مشکلات د نورو هیوادونو په وړاندې په دغه سې لویو سازمانونو کې ابراز نه کړي خلکو ته ونوي په خلکو جریان کې کېنه دي او دفاع ونه کړي موږ نسو کولای چې د دبليو ټي د سازمان غړیتوب څخه استفاده وکړو یعنی دلته مدیریت ته ضرورت دی دلته هغه ژبه مهمه ده چې د داخلي اوضاع د ګاونډیانو رویه د ټول موضوعات راټول کړي د یو گزارش په صفات چې ټول منلی واوسي ټول خواوې په نظر کې ونیسي دبليو ټي سازمان ته ایکو سازمان ته سارک ته دغه هیوادونو ته وړاندې کړي تر څو په دې باندې فشار راوړي نه یوازې ده په نړیواله سطح موږ متحدین لرو هم موږ متحدین لرو هم پاکستان متحدین لري په ځینو ځایونو کې زموږ متحدین مشترک دي د پاکستان سره افغان حکومت کې چیرې د قوي ډیپلوماسۍ څخه کار واخلي کولای شي چې خپل متحدین په دې قانون کې چې په پاکستان باندې فشار وړي او تر څو پاکستان د افغانستان په داخلي چارو کې مداخله ونه کړي مګر بدبختانه تر اوسه پر دا کار نه دی شوی مګر یو موضوع ډیره مهمه ده چې باید تاسو ته وایم افغانستان د دې نوي حکومت سره وکولای شي چې یو قوي بهرنۍ پالیسي جوړ کړي منظم پالیسي جوړ کړي تر هکله د پاکستان سره لیدلور وټاک پاکستان سره سوزلي هڅه وکړي چې ملګرتیا وکړي دوستي وکړي مګر نتیجه ورنکړه اوسنۍ حکومت لکه څنګه چې تجارت دی نتیجه درسته اوسنۍ حکومت هم دې نتیجې ته ورسېده چې پاکستان موږ سره دوستي نه کوي پاکستان ژمنه کوي چې موږ تاسو سره دوستي کوو نه کوي که دوستي کړه وای نو موږ د پاکستان سره یو قرارداد درو د اپټاپ نه یوازې دغه سوال جواب ته ورسید افغان حکومت که هڅه د ستونزو لپاره څه هم وکړه افغان حکومت هڅه دا و چې پاکستان زموږ مسلمان ملک دی ورور دی تر نور د نور په نسبت موږ د پاکستان سره ډیر سرحد لرو کچيري موږ خو اقتصادي او تجارتي اړیکې ولرو موږ کولای شو چې ډیر لوی پروژې په دغه سیمه کې تطبیق کو مثلا د ټاپي پروژه و د کاسا زر پروژه و د ورېخوم لار پرلار پروژه دی همدارنګ د ترانزیت په برخه کې کوم سہولتونه چې موږ پاکستان ته ایجاد کړی او د پاکستان اموال تورخم ته راځي د تورخم د لارې کابل همدغه سي بیا قندوز او یا مزار شریف د لارې په واسطه نورو منځنۍ اسیا هیوادونو ته ورځي موږ پاکستان ته دغه ترانزیت لار ورکړی پاکستان هم موږ ته ترانزیت لار ورکړی اوس هم راکړی مګر مشکلات موږ ته ایجاد کړل د دې سوز د حل لپاره افغان حکومت هڅه وکړه چې آتاه په نامه یو تړون چې په خوانون 1915 شپیتم کال کې امضا شوی و هغه وزول بیا ته د نظر باندې وکړي د آتاه په نامه په 2010 کال کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د تجارتي او ترانزیتي اړیکو لپاره دا تړون امضا شو د دې تړون موده 15 کال و په 2015 کال کې د تړون وخت پای ته ورسید او موږ په افغان حکومت باندې فشار راوړو چې دغه تړون کې نواقصات شته ستونزې شته دي دا سیماده او قواعد او اصول پکې ځای په ځای شوی دي چې پاکستان په خپل لفظ تفسیروي اول دا اصلاح کوي تر څنګه به تاسو په پاکستان باندې ومنې شي له دې نه وروسته دوی به دغه تړون څخه تخلف نه کوي اوس زمانات شته مسله سه مهمه مسله دا دغه سوال تر دې هغه سازمانونو د هغه بل صاحب یادونه وکړه چې ګویا افغانستان او پاکستان په هغه سازمانونو کې شته خو پاکستان هیڅ کله ژمن نه دی پاتې دغه سازمانونو قراردادونو اصول ته نو بیا د افغانستان او پاکستان اصول ته به څنګه بیا ژمن دلته راځم نظر دا ته شو مثلا موږ دوه جانبه اړیکې ورته تړون سره لره د اپټا په نامه او نظر دې چې موږ او پاکستان دواړه د مختلفو نړیوالو سازمانونو او سیمایزو همکاري او سازمانونو غړیتوب لري بیا هم موږ نو څه کولای چې پاکستان دې میسر اکش کوچی باید قناعت وکي او زموږ اصول ومني زموږ نه بلکې نړیوال اصول د قلم ومني هغه څه چې په قورغه کې لیکل په کاغذ کې لیکل ومني مګر پاکستان ونه منه افغان حکومت دې ته نتیجه ورسې چې نور دای دوسی نه کوي موږ هم دې نتیجه ته ورسې چې پاکستان موږ سره دوسی نه کوي موږ ته مشکلات ایجاد وي افغان حکومت سریح اعلان کړ او ویل چې مثلا زموږ بهرنی سیاست د پاکستان په وړاندې داسې دی چې موږ نور
نور هسته کو چې خپل تجارتي اړیکې د منځنۍ اسیا هیوادونو سره په تیر د ترکمنستان، تاجکستان او قزاقستان سره ډیرو او په مقابل کې د ایران او هند سره موږ په بدیل لارې باید پیدا شي. دا بدیل لارې پیدا شي دي ته عمل بل مثال په یو موضوع تاسو وایم موږ په موقف کې نه یو اوس مهال چې د پاکستان سره دا عمل بل مثال د روي څخه کار واخل مګر په کوم ځینو کې چې موږ سره رسیدلې دا کار مو کړی دی. مثلا د اورو د واردات په برخه کې اورو وز پاکستان نه راځي، موږ په خا د پاکستان اورو افغانستان ته راتل او موږ استفاده کوو. اوس دا اورو د ترکمنستان نه راځي، د قزاقستان نه راځي، موږ د پاکستان اورو بند کړ. انجینر صاحب د بسلی صاحب خبره متحدین کولای شي چې پر پاکستان باندې فشار راوړي، هغه متحدین چې ګوې د افغانستان متحدین هم دي. زما پوښتنه دا ده چې کوم متحدین کولای شي پر پاکستان باندې فشار ګوره؟ هیڅ وخت به خپل مشکل په بل نه حلوي. ته متحد لري، هغه په اخلاقي لحاظ ته متحد دی، ته د اوس د خلکو سره نظامي تړونونه لري، امنیتي تړونونه لري، ولې ته داسې لاس تړلی ساتلی چې کور دې رنګیږي، اولاد دې مړ کیږي، وطن دې پردیو تر پښو لاندې پامالیږي، ولکه د غاړه ګروي. یو چا سره چې ته پیمان لري یا متحد دی، هغه ملګری دی، هغه صرف په اخر کې به یو ساړي درته ووایي چې ولاکه ونه شول، نور تا ته لاس نه درکوي. د څومره نظام چې په دنیا کې روان دی، دا د ګټو نظام دی، د راکړې ورکړې نظام دی، اقتصادي نظامونه دي. که د چا ګټه وه په خط به در سره روان وي، که ګټه یې نه وه چې هر څومره نږدې ملګری، په سیاست کې ملګری نشته، څوک دې نه مني. موږ باید خپلو کې د دې وړتیا پیدا کړو، دغه مرحلې ته ورسو چې موږ یو څوک یو، خپل ظرفیت دغسې مرحلې ته پورته کړو چې هم په سیاسي لحاظ، هم په نظامي لحاظ، هم په اقتصادي لحاظ د سیالانو سیال شو. موږ ستراتیژي دي، موږ برنامه په ټولو مستواو په هغه حد کې وي چې موږ خپل دروازې په خپل مخ باندې خلاصې وساتلی شو. د تا متحد د بل چا متحد هم دی، تا ملګری د بل چا ملګری هم دی، مګر تاریخچه د ملګری ته تانو دغه سره ډېره زیاته ده، نظر تا دغه ته اهمیت ورکوي. نو په دې اساس باندې اصلا موږ باید ډېر زیات کوشش وکړو خپله دغه د موږ داخلي جوړښتونه نه وي، سیاسی جوړښتونه، دغه اقتصادي او مسلکی جوړښتونه، موږ تر څو چې هغه مرحله ته ونه رسو، د دې تصمیم ونیسو چې دغه افغانستان د موږ ګډ کور دی، په دې افغانستان کې هر څوک چې اوسي دغه وظایف د مسلک، رشتې، تخصص په لحاظ باندې یو بل ته وسپارل شي، بیا دغه نظریات سره مشترک شي، دغه نه ستراتیژي او پالیسي جوړه شي، بالاخره تا ته د نجات لار پیدا شي. که دا کار موږ ونه شو کړی، موږ د چا د فشار په نتیجه کې لار نه شو ځانته پیدا کولی، همیش به دوهمه درجه وو، همیش به ملاس گدایی خلکو ته وګدوی او د برلاسه مرحله به موږ سره نوی. بله، اجازه را که یو پختن مشترک پختن کوم ساسو دوړ نظر غواړم. اغیز به راتلون کې څنګه وي؟ وګورئ، موږ اوس دا به نه وای چې اواز دلته تاوان پاکستان افغانستان کوي. موږ راپورونو پر بنسټ باندې 50% سوداګری له پاکستان سره کم شوې ده، ځکه چې موږ بدیل لارې پیدا کړې دي. اغیز به څومره وي خصوصا پاکستان ته چې راتلون کې پدې پاکستان لپاره څومره درته وي؟ ډیره مننه. لاندې الفاظ دا وایم چې د متحدون نه موضوع دا ګورئ، ما څو فکټورونه تاسو وایم. نړیوال سازمانونه وو، همکاري وي او متحدین وو. راځو د افغانستان د داخلي جګړه او وضعیت وسیړو. د افغانستان داخلي جګړه زموږ جنگ نه دی، بهرنی جګړه دی. بل بل بعد بهر کې حل شي. دا یو موضوع چې د متحدینو په واسطه کې پاکستان چې نن وتلی دی، خپل د متحدینو په واسطه وتلی دی، خپل په داخل کې څه نه لري. اوس د اغیزو په اړه تاسو وایم چې چیرې وضعیت دغه ستوام وکړي، موږ په بدیل لور باندې فکر کوو. یو خو نه موږ لپاره مثبت اقدام دی، مثبت کار دی. څومره چې فشار په موږ باندې زیاتېږي د پاکستان له خوا، نه موږ دې ته مجبوریږو چې د نورو هیوادونو سره اړیکې ښې کړو، بدیل لار ځنده پیدا کړو، چابهار بدل لی. او یو څو د وروسته له خاره د لاجوردو لار رسمن پرانستل کیږي. کله چې د لاجوردو لار پرانستل شوه، نو مطمئنه اوسه چې زموږ تجارت د پاکستان سره به بیخي کم شي، او موږ به د اروپایي هیوادونو سره، منځنۍ اسیا هیوادونو سره، د آسیایي هیوادونو سره، همدارنګه د امریکایي او عربي هیوادونو سره اړیکې ښې کړو. سیاسي لحاظ نه به اغیزې وي څنګه؟ اصلا خو په اقتصادي لحاظ طبیع خبره ده، دواړو خواو ته ضرر ده. او په سیاسي لحاظ هم دا یو ضربه او یو فشار دی چې په نهایت امر کې په سیاسي انداز کې غاړي په افغانستان باندې دغه سي فشار نه وساتي، تر څو هغوی په سیاسي انداز کې هغه معاهده، هغه پلیټ فارمونه، هغه څه چې مخې ته لري، د برلاسه په حد کې دغه نه استفاده وکړي. ولی د پاکستان ته اطمینان ورکوم،
په زور مسایل نه حلیږي. ګټه د افغانستان او پاکستان شریکی دي که په اخلاقیاتو کې، په انسانیت کې، د همسایداری په حدودو کې دغه معادله دوی په مخ باندې بونځي، دوی د پاره تر موږ نه ډیر ضرر دی. او که زموږ سرحد په دغه پښتونخوا کې پنجابیان پراته وای دغه معضله به نه ولکنن چې ده، لکه څنګه څو ورځې په موږ باندې فشار راځي، ته ورشه نن په د پښتونخوا په نامه په هغه ځای کې پوښتنه وکړه، شفاخانه فلج ده، دوای ختمه ده، ترانسپورت یې ختم دی. دغه د وړو خبره چې پسرلي صاحب ورته اشاره وکړه، نه تنها وړه غوړي دي، دوا ده، نور مسایل دي. اوس په حیات آباد کې پاکستانیان خپلو کورو ته یو کس نیسي چې ورته وي ساتي معاش ورکوي، پیسې ورکوي. خب خای په زیات مقدار د افغانستان بوتل زیان بیا هم د کرښې دواړو خواوو ته دی، خو د موږ نه پاکستان ته ډېر دی، ځکه موږ به د بدیلو لارو لپاره فکر کوو، په دې خاطر باندې چې پاکستان نور هم ذلیل شوی وي، نور خلک دروازې راته خلاصوي. ولې دوی باید کوشش وکړه؟ مسلمانان دي، زموږ ورونه دي، اوس هم بد نظر ور نه ورته لرو، دغه دواړو ملکو ګټې دي په شریکه سره وسه. ډېره زیاته مننه کوم په همدې هیله چې له معقول سیاست څخه ګټه پورته شي دواړه لورو ته. درنو لیدونکو، له تاسو هم یو دنیا مننه کوم. تر بیا مو په لاس فارم خاروسو کال اوسئ.